افغان ځکه کوونه د امنیتي چارو مسولیت په غړه واخلي افغان ځکه کوونه د امنیتي چارو د سپارل لړۍ نن په بامیان ولایت سره رسممن تل شو زه شاپور بختيار مو د تودي خبر وسنیخ پروني دوته هرکلای کوم پوسنیخ خبرونه کی راستره ملمنی دي د سیاسي او پوځي چارو کارپور جنرال امر الله امان پولیسي شرکا کې د بامیان د خلکو استاد عبدالرحمن شیدانی د حکومت <متحدث> رسنوی د مرکز صلاحکار متيولا صافی او د پولیسي شرکه غړی خغل عبدالحبیب انديوال تاسو ټول شریم شهباس بخیراله هغه لصفه په بل کې تاسو راځم آی افغان زوكونه هغه څه چې ویل کېد چې ګوا کې ترټو چې تشخیص او امدنشي دغه مسلیت نشي خپل فکر کوي چې اوس آماده دي چې د پروصه پیل شو بسم الله الرحمن الرحیم په پایل کې نېکي هیل او پیرزوی نته جوړه کوم چې ښا په باس کې درنو ملمنوتو همدارنګ د ټولو نیوز او المار تلویزیون درنو لیدونکو ته وړاندې کوم نن ورځ د افغانان د خلکو او زمونږ تاسو د هیوات په ملي ژوند کې یو نوې پیل او یو نوې بهیرو چې پیل شو هغه د نړيوالو ځواکونو څخه د امنیتي مسولیت او مسولیتونو پرل افغان ځواکونو ته البته دغه بهیر او چې اوس پیل شو د بهیر به تر ديار لس او درې نویم کال پورې دا ادامه ولري چې د افغانستان د حکومت امیدواری دا ده چې هم دوی وشي کولای چې په انکشافي او اقتصادي برخه کې پرمختګونه ولري تر 2014 سم کال پورې او هم درنګ مخالفینو ته هم د یو چانس دی چې هغه د خپل اتهاګانو د اثبات لپاره هغه یو اقدام وکیا د افغانستان د خلکو لپاره او د افغانستان ولست دی خپله هغه اده چې غواخې مونږه د بهرني ځواکونو د موجودیت لپاره جنگ کو مبارزه کو نو هغهي د افغانان غلس سره د افغانان خلکو سره او د حکومت سره یو ځای د سولې په پروسه کې وانډه واخلی اوس اساسي پښتون خبردار دی چې دوی توم رامددي یا غتش چې ویل کېد چې غواک تشخیص شي آی تشخیص شي ودی البته امنیتی مسولیتونه سپارل افغان ځواکونه د نړیوال ځواکونه څخه په دې معنی نه د چي اواز دلته به امنیتي مسولیتونه سپارل کیږي بلکې کم کی تعهد چې د افغانان حکومت نړیوال ټولنې سره د لیسبون په کانفرنس کې وکړ هغه داو چې د دا پروسد انتقال د مسولیتونو به البته تقویات تجهیز او تمویل د امنیتي ځواکونو د ځان سره لري وس کوم بهیر چې پیل شو او کوم ولایتونه چې د افغانانستان حکومت تشخیص کړل الته یوازې او یوازې د امنیت موضوع هم نده الته د ه حکومتداري تقویق کول د انکشاف انکشافي برخو کې کار کول او همدارنګه د دا د دولتي حکومتي بنسټونو پیوړی کول او او, او د صلح د پروسه راشي خپل د افغان ځکه نو تا د مسولیتونو انتقال چې د خپل موازید سولې پروسې سره یو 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 پروسه ده د سولې پروسې د سول پاره زمينه مساییدول او امدارنګ مخالفینو ته یو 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 چانس ورکول د دې لپاره چې دوی د افغان حکومت سره او د افغانستان د خلکو سره د سولې پرواستلو کې د امنیت په تامین کې مرسته وکړي او فکر نه کوي مخکله دینه چې کورنۍ ځوكوني امنیت ځوكوني تجهیز شي او آماده شي چاره ورته سپارل کیږي دغه پروصله ناکاموي سره نه مخه مخوي په داسیاالت کې دی په بش پړه توګه د تمدني ویو چمتنیو او تجهیز شوی نیوي ما تاسو وویل چې دا یو پروصدا او دا د پروسي پیل دی او دا د پروسي پاین دی پیل دی دا په قوت سره وشي کنه تبي دا چې د بای د دینه من کارونه کو چې مونږ تاسو ملي پولیس ملي اردو دا اوس مونږ تاسو تقریبا 1500000 ملی اوردولر چدابه د 2199 کال ترپایه پورې 1100000000 ملی اورتورسي پاندغه ترتیب زموږ تاس ملی پولیس ده ده دي چې تقریبا د 1500000000 ملی پولیس لرو او د زموږ ملی پولیس او ملی اوردو به تقویقې تجهیزکې به او او دوی به 2014 سم کال کیفیت پېڅنږي به شکای یو وازه په کمیټ باندې هم مونږه تمرکز نه دی کړی البته د یادون وړ بولم چې وای تر 2014 سم کال پورې به مونږه شاوخوا څلور څلور لکه یعنی څلور 2000 امنيتی آم، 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 آم څوکونه به مونږ په هیات کې ولرو البته دلته به تجدید نظر د دوی په کیفیت باندې هم کوي دوی کیفیت باندې توجه کوي دوی کیفیت بل وړي دوی ظرفیت به تا کوي او دوی دوی به لا زیات په دې باندې کار کوي چې خپل هیات د امنيت ساتلو او د هیات د استقلال او ارزیتم امنیت څخه دفاع کول ته دی چمتوشي البته یو پروسه ده په پیله داسې نه ده ګوري ما ول چې دا پیله پیله مونږه د څو لاره ټول نشو کولی پاکستان بریدونه خو خدل چې امنیتي ځواکونه اماده نه دي چې خپلقلال نه دفاع وکړي ګوري د پاکستان موضوع د افغانستان حکومت خپل ملي اردو او ملي پولیس الته ازمایلي نه دي چې دوین ناکام شي او مونږه داسې بیا قزاوات وګ choices مونږه زمونږه زمانگا... <applause> زمونږه زمانگا... زمونږه زمانگا... ملي اردو او زمونږه ملي پولیس د دې توانې نه درلود چې خپل خاور څخه دفاع وکړي د حکومت هدف انساندو حکومت دریز او موقف په دې رابطه ډیر روښانه وازیو هغه دا و چې د افغانستان حکومت نه غواړي چې ملکی تلفات او د سیمه اغه خلک چېอัลتام خزي دي ماشومان دي بل مسله عمل په مقابل کې کوي خو خیر خو دلته چې ما ته کې نه چې فیر کوي هغه ځباندی او تاسو ول چې حکومت مخالفین <applause> او تم یو چانس ده چې هغه نیوکه چې دوی لري <applause> چې وګا کوي بهرني زو کنه ترڅو چونه وزدي <applause> خبرته نازري دوی لپاره تاسو <applause> باور نه یو چانس ده پوسدار پروسا د مخالفینو لپاره پیلي او د دل لپاره پیلي چې افغانستان اوس حکومت په خپل پخو ولاړ دی کولای شي چې مسؤلیت په غاړه واخلي ګوري دا یوازې وتاسویل شي مخالفین هم د دغی خوري خلک دي او هغه خلک چې د افغانستان د حکومت هغه لاسکلن لاسټراولنه چې افغانستان حکومت کده بشري حقوقو په څنګ کې د لوډله کده حقوقو حقوقو په څنګ کې د لوډله کده د دیموکراسي ارزښتونو پیوړی کول په برخې کې د لوډله او دغه ټول ارزښتونه مون سرمنی او دوی تیار دي چې د ارزښتونو ته احترام وکي د افغانستان اساسي قانون مني هغه حمد دغه هیوات خلک دي یعنی دا د سولې پروسه د د د مسولیتونه د انتقال د دو پروسی دو موازی پروسی دی چې دی یو په تقوی سره بل هم په خپل د تقوی کې خپل د مسؤلیتونو د انتقال پروسه خپل د مسؤلیت موضوع راوست کی چې محورې موضوع امنیت دی مثلا تاسو چې په امنیت راشیل چې وګورم چې خبرو ته حاضر شدیدس نیشت مخالفین د غسی ملته اوسه ونیسي نه زمنګه توقع ده, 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 ده چې مخالفین د سولې تازه شی او لکه څنګه چې تاسو جریان کې یاست د سولې اعلی شورا په دې برخه کې ډېر لاست راوړن د لودې کار کړه د تقریبا یو سولې شل ترده مخالفین نه کليدي اشخاصونه د سولې پروسی په محسوس سره د خلکو یامنیت خشي او هغه وخت نتيجه‌ی معلومي چې امنیت خشي بریټ لکشي زمونږ موقف او زمونږ د حکومت دریس ډېر روخانه ووازي دی منګه د افغانستان د خلکو لپاره اصول وغواړم او منګه ټولو حق ورنوتې هغه مخالف فورنوتې چې هغه د افغانستان د حکومت لستکلن لاس لست تر وړل نه مونی دا فنستانه ساسي قانون مونی زمونګه غيغا غي غي تخلاص نه چرای شو لساریو داولو چې حاضر نه دي تېشن په منه لته فکر نه کوم چې بيخي ته بيته چې تبيته چې د تروريزم مسله او د ترهګري مسله دا محدود او خلاصې وظیفه په افغانستان باندې منکم صفیسب ان شاء الله بیرته تاسټګر زمبیا جنرال ستاس راز مې یو شي چې خاغلی صافي اشاره وکړ چې ګوا کې دا د افغانستان د خلکو لپاره یو نوې پیل ده پختہ نه دی چې دا د افغانستان د خلکو لپاره به مثبت نوې پیل وي او کوم منفی نوې پیل وي څ افایسب د مې زوان او کارپو د ټول ناول خپل ترامات او نیکه هيله دې تاسو ته تلویزیون لیدونکو ته خپل معلومات ته پیو می سره سرناستیا ستې تقدیمومم مخته څه غواړم چې وړکې مقدمه ورکړم دا به تاسو سوال ته ځواب درکمه وګورید که پروسه که خا ده کبد ده اغاز څه وی دا وس ولې په تاسف سره چې موږ الله سکاله عمر شاتم پاتې سورانه او شاتم تیرکه په دغه لس کلو کې موږ اونوسه کولې هغه اندېخني دی افغانستان د خلکو د افغانستان د ملت د دغه ولایتونو چې د انن پکې دوی اغاز کړی دی د دوی اندېخني موږ را فکرېوي د هر لحظه چې د معاشتی له لحظه چې د ژوندګی له لحظه چې د شخصي چې د امنیتي چې د حکومتداری له لحظه او ګورې چې له سبنته اشاره وسوله مګله بنته لزمونه پر ناکامي یست د بنته اغاز د جلسات وسول چاغه افغانستان کې حتی حاکمیت د اوسنی حکومت او د خاران وستګنه هم نه و هغه تعودونه چې ا غیري قابل ده احترام غیري غیري مسول خلکار ته اشتراک کړي و... او اوغوي ونسه کولای چې په حقيقي شکل باندې هغه تعودونه چې د افغانستان خاورته د افغانستان ملک ته د افغانستان خلکو ته ضرور غنیدل اوغوي ونسه کولای چې هغه د قلم څوکي تراولي او په نړیواله ټولنې باندې قبول کړي دغه غدري شرط ته چې نړیواله ټولنې دوی ته ویل چې موږ تاسو سره تشې کوو دوی ته ورته ویل چې د تورریزم تمامیدل پاکې دغه حکومت جوړیدل او د امنیتي سکتورو په خپله ردل او د بیا رغونه کارونه په افغانستان کې د بیا رغونه خو امغه ش چمړه پاتیدا تر اوسه پورې امړه پاتیدا دا چې چا کړی دی کم سره جوړ شوی دیغه مدعي معلوم ده چې دا چا کړه د لکمو پیسو سی وي کم انجو کار کړي له کوم طرفه کومک شوی دی دقیق اندشه و نه کړل وسره رګلو د سکتورو د امنيتي سکتورو څلص کلاتیر سول په لسو کلو کې دوی د افغانستان په امنيتي سکتورو کې یو صنف جوړ کړی دی ما د افغانستان په اردو کې یوول صنف درلودل په یوول صنفونو کې دوی یو صنف جوړ کړ چې هغه هم د پیاده صنف ده چې یو نفر اسکر یو نفر منصبدار د خپل تشکیل سره برابر یو ملټو پنچا او سربازي هم او هم یو اسکر هم په یو ملټو پک سره ایا سوید آګه اصلي هغه سلام چې د نړیوال ټون نه د تعود سره وي هغه قطن عملی نه سولي بیکاره حکومت ونس کولای بیکاره اراکینو چې دغ مسؤولیتونه درلودل وینس کولای چې په دې سره د تاجیزاتو پیڅه دوی فکر کړه او ایجاد د هغه سنفونو چې اشعد ضرورت افغانستان د جغرافي وی له لحاظه یو غرنۍ ملک ده یو ځنګلي ملک ده او دایي ملکونه دي دلته وغوریتسه موږ دغه واسطه خپل دفاعي قوتونو سره موږ اصلي سنفونه چې هغه زریحي سنفده د ټانک د نلرو رییاکټیوه قطعات موږ خطر قطع نلرو موږ د توپچی قطعات خطر نلرو مته موږ ته چې هغه په مخ پراته عادي تلفات چې موږ د لارې پرسونل ماينونه ورته وي چې هغه څوک را تفشکي موږ باندې موږ تلفات ورکو چې هغه د استقام ورته چې هغه باید دي چې سم د انجینری دی هغه هم موږ نلرو هوایي قواوی نلرو چې په دغه نیځایونه کې چې نن تاسو په بامیانو باندې موږ تاسو سره خبرې وکړو هغه ارتفاع چې فعلاً که خدای نه خاصه چې په مقابل لوري پلاس کې وګورځي د دفاع کول د تهدید څومره سخته ده زبر مثال درته چوماد انټرکانټیننټل د بم لسره دښمن ونوس کولای زیاتک هم ترغومي چې د باګرام نه خوښونه ک ترغوت د ایصاف کې تاسو نه خوښونه دوه تیاری رانغلې هغه په علاقه تون رسول تر هغه ساته هم د ما جنگ چې و دوام پیدا کړو انټرکانټینټل وګور اما هغه غريني ولایتونه هغه زنګلون ته پکې دي هغه جګې ارتفاعګانی ته پکې دي کچېر ته تازه لنسی او تهدید منطقي ما بین ترازی د دې ما حرکت زغمانکوم چې ډیر زيات مشکل ده بلغه د نیوی جوان ز دې تنیک فال نیسه ما چې صرف سربټوي ویل چې نو زوایم چې خدای نه خواسته خدای دې امين به زوب باندې وایم چې خدای دې نه وای جوان کې نه وای جوان لچشنه لسکا لای تیر ک ته تر اوسه پوري د ما چې د باميان په مرکز کې چې سابقه ولایت عمل ته پروتو د ټپی په سربنې چې جناب وکیل صاحب دغه جې اوسیدون کې ده د یا پس تا ستوي alternator sepore لساده خپل باميانو په خيمه کې کيني د دې رغونې لپاره د نیوزیلند کسان چې alternator پراته او نن په کې ووتل alternator 300 نفر پولیسو بیچاره غانو ته ورتسلیم سلطات یو غوري اول دا دا ظلم وګره چې پولیس ته تسليميږي پولیس دې مسؤلیت نه لري په قانوني شکل باندې د حقوقي له لحاظه شاګرد يم او داوا پدې کوم پولیس تنفيذ د قانون لپاره یو مملکت کې ایجادي او هغه باید هم حقوقدان او سيګ هم روانشناس ګه هم حقیقت سيګم تحقيق کونده وسي امانند ما پولیس بيج امرې نن یې ما پولیس تلف ور کې نن دي ما پولیس امانند په اول خط کې جنگي خدمات اردو بیا چی اسوره د مهاجر زربې قطاع چي سو يم د کومي قطاع چي سو لا هغه پولیس به چاره چي يويستو ورځو کې دوی هغه باسي د رشي ورته بغاړه ورته چي او دته مسولیت ورسپاري سلام ورکی يوي سترزه دري افتي کیږي آه... نو تاسو ګورئ چې دا هم خپل په خپل ذات کې ډېر سخت ظلم را باندې وسو چې نړيوال ټول نه لاس چې د بیکاره حکومت لخوا نه په ما باندې ډېر زیات ظلم وسو چې ما اونوسو کولای چې ما په نړيوال ټول نه باندې فشار وسو چې لږ کال ته سول تا مونږ ته د یو شهرانه عمل نه دغه وزه رمال رم چې دې دغه اکمالات او کم زديغه زخمي انتقال کم ز د اغه نقطه چې دوی باندې یو اوانی غرانه جو په جای کې او دمه پولیس په کار کړه کړه باندې وولي ز هدي اقل اغه نقطه په چی باندې تایید کم مسلکی به وي چې څوک یاوري بیا دسیونی خدای نه خاطر ځکه كاملن باور لرم چې په دې ته اماده ندی ام مخکله وخت دغه شی وسو دا هغه خاصته دوه جانبه دي یو خاصه دا چې د افغانستان د خلکو په سترګو کې د حکومت له خوانه خوري اچول دي او بل هغه شته چې هغه دوه حزبونه په امریکا کې ټنن انتخاباته توله پر خپل کمپاینونه شروع کی دوی دغه خبره نا چیزه خبره خپل لاس راوونه نه وبوني اما کوم رقابت کمپاینونه ديوله اما کدي کې به د افغانستان خلک په استلابانه اسی پزیر کیږي او ضربه ویني او تلفات ویني زګمان کوم چې دي مسولیت به هغه څوک لري چې نن بامیان با ته تلله تاریخ ات سیول کړی دینمن کوم خا شي دنيب خوب امروز از ولایت بامیان رسمه انتقال اغاز غردید چهقدر خوشبينه سي در ولایت بامیان بي پروسي کومروز اغاز شد بسم الله الرحمن الرحيم سلام درم به شما و بننده هاي برنامه شما اما شخصا خوم و اونچي کې در بامیان ميبینيم و اونچي کې در بامیان بود خب امنیت بامیان خود مردم بامیان تامین کرده خود مردم بامیان نخواسته که بامیان ناامن شود نیروهای امنیتی صرف پلیس در بامیان وجود داره که اون هم سلایش سلای صلاع چیکی است با سلای چیکی با این که تحویل قدرت صورت گرفته با تشکیل بسیار ناچیز و ضعیف چطور میتونه امنیت در بامیان تامین کرد ما با ایره گفته میتونم که از طرف مردم بامیان مشکل ناامنی در بامیان ایجاد نمیشه ولی بامیان از مرزهای ولایات دیگه خب حالا گفته که بامیان تقریبا با سه ولایتی که یکی بغلان است میدان وردگ هست و یک طرف غوربند است یا پروان است گفته میشه که شاید مورد تهدید قرار بگیره و مخالفین نفوذ کنند همین نیروهای امنیتی که در بامیان مستقر هستند می توانند جلوگیری کنند نه خیر شما در جریان هستید که در جریان یک ماه رئیس شورای ولایتی بامیان به شهادت رسید از مسیر راه توسط قطاع و طرقان و دشمنان مردم افغانستان گرفتار و شهید شدن حکومت چی کردند هیچ چی افغانستان. و ما باور دارم که در آینده هم هیچی نمیتونه همیشه حکومت به می رویه و به می نظر بوده که دور از انظار مردم ادعایی داشته بوده ولی در بین مردم در انظار مردم هیچ حرفی هیچ بیانی که مردم اقناع بکنه نداشته تا امروز و بامیان قطعا نه بر تجهیزش توجه شد نه بر اکمالش توجه شد صرف تشکیل تیپ ۳0 یا درجه سومه داره با او چه میتانه ک او لیس در بامیان چی میتونه که امنیت تامین یک چیز که آقای صافی اشاره کردن که در پالو از اینکه مسئولیت امنیتی به نیروهای افغان سپرده می شود کار بازسازی و حکومت داری خوب هم آغاز می خب تا حالا که حکومت مسئولیت امنیت چندان نداشت یعنی نیروهای خارجی مستقر بودن اگر کدام تهدید متوجه بامیان میشد مسئولیت داشتن یعنی که باید دفاع کنن و رفع بکنن و دفع بکنن خب حالا که مسئولیت امنیت هم با دوش حکومت شد و مسئولیت باسازی هم با دوش از این ها شد فکر میکنی که از اوتیش برایم؟ به اعتباد برادر ما صافی صاحب پیشتر فرمودن که ما در جایی که انتقال قدرت صورت میگیره انکشاف در اونجا میه ما صافی صاحب سوال میکنم میلیاردها دلار در افغانستان کمک های جامعه جهانی سرازیر شد شما تا اکنونی که در بامیان صد فیصد امنیت تامین بود شما چی کردین که بادرزی بکنید انوز ولایتی که مرکزش برق ندارن برق ندارن

عمل بله. وجود نداشت. حقیقتا یک چیزی هم ثابت میشد که این نیروهای خارجی که مستقر در بامیان بودن که نیوز... مربوط به نیوزلند میشدن اینا هم فایده بودن دیگه یک سرک قیر نکردن مکتب جور نکردن برق اکمال نکردن بود و باش از یا بودن از یا هم تقریبا نخیره بودن نخیر. ما این بی است ای که ما بگیم نیوزلندی ها, نیوزلندی ها. نیوزلندی ها یک کشور ضعیف است یک پیارتی بسیار کوچک است در حد توان خود اونا در قسمت بله ها تعدادی از مکاتب و تعدادی از کلینک ها را در بعض جای اونا مطابق با مو بودیجیشن ولی یک, یک ما پیشتر گفتم که یک پیاتی از یک کشور بسیار کوچک با, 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 با تخصیص, تخصیص کوچک با امکانات کوچک در بامیان بود اونا در حد توان خود آنچه که میتونستن انجام دادن ولی گپ ما سر حکمت ماست حکمت ما با اینکه میلیاردها دلار در افغانستان آمد حکمت چی کردند تشکر ان شاء الله ایسو ولایتونو را با ځقه صافي جواب خاطات هغه انډیوال تاسو راځو اوس په دغه ولایتونو کې چې امنیتي چارو پروسه پیل کیږي او وګا چې ولکې تلته د پولیسو تشکیل هم لګته او مسؤلیت پولیس ته سپارل کیږي یعنی د ملی اردو ځواکونه نشته دي وسفیکر کې یو بل استنجه په افغانستان کې ویل کیږي چې شتون لري هغه د چې مثلا اختطافچیان شته دي غلیشته دي نور مجرمین یا جنايي مجرمين شته دي دغه پولیس په دغه تشکیل دغه کسانو مخاوني سي او کاغه چې مثلا وسلوال مخالفين دي دغه مخاوني سي بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو او تاسو تلویزیون ټول ولیدونکو ته دوستانو خبري وکړل زموږ خپل نوبت باندې زه پولیس او دی اردو مابانک څنګه سمواله پولیس هغه څه دي په عمل کې خلګونی او اردو هم هغه څه قوت د سی فعلان په عمل کې خلګونی د دې مسولیت راځي شخص رئیس جمهور را امنیت سکتوراته وق کی څه دي د سي اوماده مزکول ولايتونه باید خارجي قطعاتو د آزموش په افغاني قطاع دیغو منه ټیکو ام نیٹ واساتل سیدغه دی دوی دی امتحان دوره ده زموږ دی امنیتی سکتور او زموږ دی حکومت دی امتحان دوره ده زوی امتحان ورکه دی افغانستان خلک دې امتحان کې ناکام نه شو او خاريجيانو ته وځو براسو اوسبر راز دې ته سي جنايي جرمونه ډیر دی دي پولیس خپل مافیا په طلاف هم د پاسادو باندې دی یا خلک د استغلا او شانک کې دا موږ په بارها لام او برها ویلي دي د استاسلمیزه لمطبات او په مجالس کې ویلي دي تر حق او تسپیه په امنیتی سکتور کې رانسي ما زرها وری ویلي دي تاس مطمینه و چې په 2014 کال کې هم د حکومت لده وغو وطن د دفاعي سکتور ولې امنیتی سکتور کې نن ټوله خښوندي شروع دي تاس لارسي وزارت داخلیت قبول به کوي چې مکمل نظم عامه مربط تنا كا پو یو یا دو ولایتوب سیده ای هغه سیمنصب یا منصبدار به څنګه زړه شکی سدای وکولې سلواتان یا غ ولایتنه دفاع وکي کار اهلي کار ته نه د سپارښت سوې زبیا هم ځخ فیکم پامنیت شکتورو په مشران باندې بیا هم په حکومت باندې ځخ کوم کغه ارزګانستان د خلګ سرنويش باندې بیا لوبي ونسي افغانان بیا پوینو کې ونه لامب دي افغانانو کندي ورنده بیا فاتنه سي بیا خلګ ماجير نسلواتانه او آرام ژوند وکي ډیرخه دстаўردونه د لس کاله نورمال تاثیراونې وکه ولې سي امنيتي سکتور تصفيه کی تصفيه یې زما هدف د سینې د سي, سي ما ته یا بلتدي چوکی را تصفيه هغه سي زموږ به ترين کادرونه نن په امنيتي سکتورو کې فرات دي چې وزايف نورتور کول کی کچيري موږ ورزيدا تحصیل کړدا निजामي کادرونه پداس ولایتو کې څه فیلا نن راوځي دغه قطات او زموږ افغاني قطات ځای په ځای کیږي دغه په راست کې ورکي هغه کولای شي ډېر قوي مدافعي وي کې هغه کولای شي ډېر خپ دстаўردونه ول لري هغه کولای شي نظامی تاکتیکونه استفاده وي کې د غزر یا دوزر یا تسو پولیس په ماغازای کې موجوده شي دیرخې سوق اداره کې امه کې د داسې او چاپ لاس باندې ورتور کو س هغه دوه ورځې مكتب نه دا, دا ویلای هغه تحصیلات کدرې د نظامی تحصیلات ونه لري تجربه ونه لري هغه وڅنګ وکولې سوق اداره کې بنان دلته موضوع راځي زموږه تاسې وطن مشترك وطنم ده مشترك پدری ګټوله ټوله غمونه یو دي غوښه بیا برونه سو پابروک ژوند وکو بیا هم زوائم سم کدرونه لرو وردی کې निजामي کادر او د وظایف فرق کې کوي منصفداران په دغه ولایتو کې څه فعلاً د قطات را وځي निजामي کادرونه دیال تځایفو ځای کې له سمتي حالتونو د تیر سي له خښاونډينه د تیر سي له شخصي مناسباتو نه د تیر سي کواقي په دغه وطن سوګزړس وځي زاید کې شخصي کادرونه دی زایفو ځای دا سوالي دا سي حالت په دې وطن کې را روان دي, دي فردي شاته نور شمه موجودي د یوه تل دی امریکایان او تل دی ناتو قطاتو تر 2014 کال وتل د کوم نوې خبر نه د تصفیق سپو مقابل کې د شانخای ډیر قوی قوت تر تجارت سویدا ناتو ته دا غوس کې تصفی یادي ریسای جمهور پیاو بیان کې وایي کې 2014 کال اخو ته وځ خرابیږي یو بل څوکستس دی وطن دفاع اغه معاملې د سنن را افشا کیږي نن هغه شانخای د سپیری کې پاکستان ایران سابقه اتحاد شوروی ترکیا مستقیما دخل دیبدی چې پاکستان، ایران و دی. دی. داس داس دی دی او افغانستان نازل دي. فکرکه افغانستان مېشب ايتي سوريیا، چین او توروسان دي نو یعني اوس داسې داسې بوینه د دې خبرو نه رافورټ کیږي س خپل حکومت له امریکا سره پټه کړ کېده فعلاً. اته زل په دیوانې مطمئنه نه یم س دوی ته به اډي ورکه په 2014 کال کې او کبي ورنکه ظف دې مطمینه مې سره دلته وي او په قوت را داخل سي ګوره ک تاسو متوجي سه وي چې ري جمهوریت څوم وخت کې مخکې لافکستان سره په تماس کې سو او د ډېره دقیق را فورده په کوټه کې د فکستان د امریکایانو وسې واړه داس په فیلوټه تیارې فوزريستانګ باندې بمباردونه کوي شن اورتویلی د کچیر امریکایان په افغانستان کې پایګاوی جوړی کې پاکستان تویلی د دغ... میدان کې صفعلان امریکایان موجود دي دلته وایي ما ته پایګارکه بینان مجعامیش قربانی دي د 300 سوي مجعامیش قربانی دي نورو قلب نه امریکایان نه امریکایان او نه ناتو زموږ غم ورسره او سرا سیس موږ وطن جوړ کې دوی خپل اهداف تقریبا رسیدلی دي وس دوی هدف د افغانان په افغانستان کې اودیاسي امنیت تر چتر لندره واستلو دې درواندی منی کپ کنه نه یو که سابای دا اډي درواندی منی دا که ته مورکې کې کټاليب راځي او کبل راځي دوی ته بي تفاوته ده تسويقه په ملياردو ډالرو دلته کومه کنه وسلوڅ وسواغه کومه کنه بیرته د دوی جنرالان یوړلو بیرته د دوی جنرالان ټوله په امریکا کې فعلاً مليوناراند یاريو اسغه چرون ولی ورته جوړه کړې د سپس سپس صلحاو جنرالان بیرته محکمه کړو په ملياردو ډالرو بیرته جنرال او دولت اصلا زموج غم له هیڅ اثر نه ست روش باید خپل وطن په خپل جوړ کو ټول حالاتونه باید مستثنیاله ټول سمته مسائل ولود له شخصي مسائلو له ژباني مسائلو له قومي مسائلو له ټولنه راوځو لاسرواغه شد د وطن جوړ بله خغل اسافه بیا تاسو راځو یو مسله چورته اشاره وکړو چې ګواک نړیوال زواکونه نړیوال ټولنه د څو شیانو په افغانانستان کې ژوند نو چې یو خو حکومتداري منسکولو د توريزم لمنځه وړلو نشي تو کول لمنځه وړل او د ترڅنګ نور موارد افغانستان حکومت کله چې دغه مسؤلیت منولو چې ګواک امنیتي چارې دی پیل شي یو مونږ ته دوسپارل شي ولې نړیوال ټولنه څو نه غوښتل چې دغه شمني چې تاسو کړی وي دا متر سره نکړي فکر کوي چې خو حکومت را ماسته شوی توريزم لمنځه تلایو وس خبر ا دغه د لکه څنګه چې مخکی وکیل سې وویل چې د بامیان په ولایت کې خلکو امنیت ساتلی دا خو تقدیر وړ خبره ده چې خلک هم د حکومت <متحدث> سره دی او د دې خبرې اثبات دي چې خلک د حکومت سره دی ولاړ دي او د خپل هیوات د امنیت په تامین کې سهیم دي بلدا چې د انتقال مسله یا د دې ورته بل موضوع چي د سولې پروسه ده دا د نړۍ ملي پروسی دی او د زمونږ تاسو ملي واجب ده چې بل اخره باید مونږ د خپل هیوات د دفاع مسولیت مونږ په خپل واخلو او دا تر ټولو عمر تر ټولو عمر پر عمر هم نکې چې مونږ په بهراني باندیزان وساتو بل خلک هم چې باید... زمینی لری چې باید هغه ورته هم نشي کولای دا په څو ګوري د وی پرمایارت شې دی د خلکو واند د کیفیت دې زمونږ د قواو باندغه ترتیب ګوري مونږ تاسې کچیرې لاس کلوړاندې ته لاړ شو مونږ تاسې لاس کلوړاندې د ملي پولیسو په نامه څه نه درلودل مونږ تاسې د ملي اردو په نامه څه نه درلودل مونږ تاسې د سر نه د صفر نه شروع وکړه او نن مونږ تاسې امنيتیز وکولرو یا مونږ تاسې اساسي قانون پر موږ سندلل مونږ تاسې بیان ازادي اصلا موجوده نه و په دغه فضا کې چې مونږ تاسې خبرې کوو د اميا وستر لاس راوړنه د افغانستان دا حکومت د تشریح نه شوې شي البته شرایط امکانات او مرسته دغه ټول سنجول شوی دی او د افغانستان حکومت دا تشخیص کړي ده نظر په شرایط سره نظر په اوزا او احوال سره نظر په امکانات سره مونږه دا پروسه پیل کړې ده بل دا خبره دی مغالطه نشي چې کچیر مونږه امنیتی مسولیتونه په خپل غاړه خپل پدې معنی ده چې بهرانيان بنور ووزی او مونږ سره بنور شکارن لري خو ته جگړې بوری... میدان غوي ووزی عملنن رهبري به د افغانانستان د حکومت سره د افغانانستان د امنیتي ځواکونو سره هغه به حمايوي شکل نسي مونږ سره بمراستي کوي خپل د دوامدار مرستو یاد نړیوالو مرستو تداوم خپل د انتقال د پروسي او برخه ده هم پوښتنه دا خغه لسافه کله چې پیوزي باندې وکاسه حمله کوي امنیتي ځواکونه وسایل او تجهیزات نه لري چې دا غي مخنيوي وکړي ګشل کسه عملو کوي ګوري تاسو مخ اجازه لرئ چې دا خبره زه خط وکم تروريزم دا د یو مساله ده چې اواز په افغانستان نه خلاص کیږي ټوله نړۍ او په خاصه توګه منځطه او بیا افغانستان دغه محور ده چې تروريزم د محاربه مشکل کاړي او دغه حوادث چې تاسو شا غوښتل اشاره کوي د کانټیننټل هوټل دغه حوادث چې په مختلفو حوادونو کې رمستګي حل ته جبه ته زمونږ د زواكونو از مونږه د پولیسو او از مونږه د اردو مقابل <سؤال> کې یو جبهه تګ نه دی راغلی بلکې دغه سبرېدونې چدی کوي دا تصور په خپل پخپل ته خغلې صافه په هندستان کې په هندستان کې خپل تاج محل په هوټل کې تاج میدان ورته نه شي تاج محل په هندستان کې تاج محل په هوټل باندې سره شو او دا ګوري ګوري پ پ پ پ امریکا کې پ انگلستان کې پ پ په پرمخمله یې وادرو کې دا په دې دنیا پر تر سره کې کور خغلس افצלورو بجو نه روسه تاسو لوګرته نشئ میدان ورده کوته نشئ قندار او هیرات ته خوڅه کېال ته بخيڅوک دوره نشئ تللی د چلوور بجو نه روسه دا مسایل پڅن کې دا درست ده چې په نور زینو کې دسی برېدون تر سره کېږي اما ترڅنګ دا و څنګه وایې اړیکه پری دم دا و ولایت ته ماخامنه یې دوره ته نشئ تللی ګوري ما ويل چې دغه روسه د سولي روسه د ځانه سره لري منګه د سولې پروسه پیل کړې ده او کچیر کدی هغه بریدونې چې کوي هغه جنرال صاحب بیا وضاحت ورکړي په دې باندې خبرو کې چې دا ګوري ګوريلایي جنگونه او یا د یوازې کې بریټ کې یودې منګه دا دا, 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 دا یوازې مختص, شاید شاید مختص شاید دا ترستان دي ترستان سر خدای افغانستان حکومت خبرني کې دا په دې معنی چې هغه قومدا چې جګړه کوي نو هغه څه کوي منګه منګه د خبر کول لپاره خلک تشخیص کړي هغه خلک چې د افغانستان اساسي قانون ته د افغانستان خلکو ته د افغانستان د خلکو لاس راوړو ته چمن دی هغه د افغانستان خلک دی او د افغانستان د حکومت یو غو حکومت بیرغ لاندې ژوند کوي نو هغه څوک چې هغه څوک چې ګوري تاسو ګوري چې څوارلسکا څور نمونه د طالبانو د امنيت شورا د تورلسخه لریشو هغه څلور د رسول علي شورا کې دی ګوري دغه یو اقدام د دې لپاره چې موږ هغه خلک چې زمونږه لا ستراولنی منی هغه خلک چې د افغانستان حکومت ته د افغانستان خلکو ته د افغانستان ولست شمن دي هغه مونږ د القاعده نه او د هغه ترورستان نه چې هغه هیڅ نو د ارزوکتونو باندې هیاتقاد نه لري مونږ د هغه څخه دی رابیلکو او دوی مونږه ځان سره وړ ګوري یو مطباعتي تفسیري دي او یو سیاسي مذاکيري دي یو مطبوعاتي تفصيلي دي چې په مطبوعات کې چې وېنه منلای او وې منل دا خبري دي یو هغه مذاکري دي سياسي چې د سولې علي شو را دي سره کړی دي او په دې باندې سولې شورا افغانستان حکومت څنګه پا سره تر سړی کوي ولدي څنګه خبري کړی دي ګوري په پاکستان کې توې د حزب اسلامي د کسانو سره د طالبانو سره دې خبرې په کسانو سرطان باندې کېدای شي کېدای شي مونږ مونږ د سوله اعلی شورا ډېر ډېر لاس تراوړنه ولري او هغه د دې لپاره چې تخریب نشي او وخت د دې نه چې یو یو هغه کس په مطبوعات کې افشا کی او خلکو ته هغه کې اظهار کې کېدای شي داغه وخت مرسي چې بیا یو یو هغه افشا شي نور د به سول شورا پور د خوب سره چې ز تاسو ته معلومات در کول شم چې پرمختګونه شوي دي دوی خبري کړی دي دوی لاستر اوروني لري ممکن چې ځین جزئیاتی چې هغه د افغانستان ملی منافع دي اجابه کوي تخریب و... نشو نشام... غړي موبایل چې ملا عمر سره خبري کړی دي دا غم تاثرات کړی چې دا غلط دی اګه آغا خوده غی خبر دا غی نه تاس پوښتنه کوي چې هغه دا خبره کوي دا کنه دوه مطبوعاتو کې کانفرنس ورکه رسمه منګه باید منطق په دې باندې فکر وکم آیا د دې وجد اشتراک د یو وکیل د پارلمان لکه د امه سلطانی او د مولا عمر شته چې هغه د دې سره خبرو کوي کنه اغه افغانستان پولیس جرګه کې نور د څوک چې اغه طالبان سره یو وجد اشتراک ولري یا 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 د هغه سره اب دومره هغه سیاسي لیول او سټیج دومره وچتی چې د ملاغمر سره خبري وکي د افغانان حکومت خو په ور سره حتی ګوري د جمهور رئیس ګوري د جمهور رئیس د جمهور رئیس د جمهور رئیس د افغانان جمهور رئیس د خپل ورور د شهادت نو ورسته بیا هم غوکه په مخالفینو باندې چې مونږ سوال اقواړو کچیر د افغانستان حکومت د سیاسي کارطوانو په نقطه ده چې سولغه واړی کچیر د ملا عمر سولغه واړی او ملا عمر سولته حاضر کی د افغانستان حکومت سره د سولته حاضر کی افغانستان حکومت خدا غوښتې د افغانستان حکومت د خلکو ارزو ده چې دولتي شيرګي وکیلانو سوادي مشترک لري ملا محمد عمر سره شدي وکیلانو وکیلانو ګوري یانه مرکز خبري کړی دی د سولې علی شورا تاسې د څه په فکر وکړو ملا عمر نظر په برداشت نه چدی ا ا ایديالوژي چې دای لري فکر کوم د تاسو ورشي چې اغه د یو خزي وکیل سره اغه په دغه سټیج باندې مثلا چې ډیره ا په هغه ساته چې ملا عمر د دیموکراسي ارزښتونو ته په هغه ساته متقاعد نه دی چې یو څیر حاضر شي او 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 هغه خبرو ته حاضر شي خبرو کی ولی ملا عمر د افغانستان حکومت سره مستقیما ولی د سولې شورا سره ولی هغه خلکو سره سولې شورا سره یو مشترک نه لري کنه هغه کسان دی په د سولې په لې شورا پراست چې د سره په جگړه کې د سولې د سولې شورا چې رامسته شوې ده هغه د افغانستان د خلکو ارزو داده او د دغ منظور ایجاد شوی دا چې د افغانستان د خلکو ارزو چې صلح او امنیت د په هیات کې غراولي او د صلح شورا د غندلري په دې برخه کې دوی کار کړي د پرمختګونه لري دا وسمتواطر دی خبرې لري د مخالفینو سره او ان شاء الله چې د په لږ وخت کې ډېر نور لاسه جنال صاحب یو مسله د افغانستان حکومت اړ اقدام چې کوي چې پاغ باندې ملی پروسی نوم دي یا نور پروسی دي همشغه مخالفین نو ته تا یو امتیاز پکې په نظر کینې ولکېږي دلیل په څه کې دی هاي مخالفین دومره قوي دي او حکومت ضعیفيږي چې په اړه مسأله کې دوی لپاره یو امتیاز ټاکي د مثال په ډول د انتقال پروسه کې و چې دا د مخالفین لپاره یو چانس دی د غوډ راځي کول لپاره یو چانس چې دوی پوه شي چې امنیت مسولیت مونږه خلکو مننه به ترسب چې بحث و وتلو د خارجيانو ده او د انتقال د قوت امنیتي ده ایا خبره بهځاول <سؤال> کې یاد کوم چې زمونږ هيسته او افغان او من هيسته او سر عسکرد د غوطن چې د وطن د مالیو پیسو باندې زې تربیه سوم لوي سوم لاربي شونځي هربي پانتون بلخره منصبداری او اجراد وظایف هم اجرا کړل ز دې ویبرز لپاره هم د خوريان او اوستوګن ته په افغانستان ته راځینې ولی کې به ملحوظات پکشته ده چ ته وایا واره ما چې بیا اوسې هغه هم تعریف لري زاند یو خبره د صافي صاحب خبره کې ما وورېدله چې چون سړی چې دولسکلنې نسلو روړی رو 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 خړلې بیا ډیره سخته تماميږي چې موږ نه وردو درلوده نمنځفي قوتونه درلودله هیڅ هم نه درلودله موږ داسې اردو درلوده په افغانستان کې دا چې د دوه ټیا کالو عمر درلوده دا مخدد زمانی کې به اشاره جنرال سره دا مخدد زمانی کې چې د بون تړون تامسته شو هغه یو نوي حکومت بنسړ کې خولل ته موږ په دا غ نام څه تاثیر زرفنه دلوده صفای څه زه ته د غ رانه په باندې چوم چې منځقه کې نو په اختیار سره هغه اردو چې تا درلوده منځقه کې نو زمو دي د دې کې د لاس په تاسو تلویزیون نه ته دا د شپېته هوادونه تر اغېلې دي جاما پاکستان جاما عربستان د جلال آباد د اشغال لپاره جناب جنرال ضیاءالحق ویل چې جمعي مون په پلیخشتي ماجد کې قومه د جلال آباد جنگ دون ناز... نازنین او دونه مردانور او دونه افغان صفته دفاع ته او وسوله ته دا شپېته مملکت ته د انندل تر اغېلې هم یمایادګر د هم د خلکو به ته پر شاسول کې نسته او جام د پاکستان حقیت ته په دویم خط کې چولو دی ټوب چې دیغه قوتنا و بنا د تا هغه ورډو د افتخار ورډو دا چې چا, چا و نه غوښتل څو رقم خبرې د پردی لشانوي عمل نن تاسو مسلکي هغه کسان لري چې تحصیل کرده دي عربستان سعودي د مصر د امریکا د خپل جرمني د سابقه وروسی د سابقه شوروي د ننني وروسی د خپل ترکي لري اما نن مالیا خسته پلاس کی نیول د خرڅو د امکان لري چې 15 کال نور انرژي دي, دي ولري چې دای او چی ته یعني یو درشی یو یوټوب یو یوټوب یو درشی و سرنه دا има ورډو چې زه زوسم په افتخار کومه دنیا ته ور ثابت کړه چې دا اردو دا درلوده منګ نړیواله ټول لري تم ثابت کړه شخصان امریکا تم ثابت کړه چې دلته اردو او قوت وه هغه قوت چې دا فیصله و وسه چې ته بل نه وې حکومت راځي دا اردو باندې نور وظیفه کې ني دا خاص د پاکستان چې په پا امریکا باندې تحمل سو هغه وخت په سا اولين سرباز دی لکهشتينه په کراچي کې کته کېدل نو بین انډا ته اوته نه وښتل سو راغلو مسله دی د دې ته چې صفې صبي ویل چې په هندستان په تاج محل کې موسو ول هندستان تاج محل دغه احساس دلوده جنگ دلود no. no. <تضحك> لا جيران دلود وزیر داخلي استعفا وکړه قط تن وزیر داخلي په مغلازه استعفا وکړه نال صدرت وزیر داخلي سانه د جنگ کې وزیر داخلي خپل وزیر داخلي استعفا وکړ صفې صبي په یو غږ یاده ستر ځان سره ونی سي هغه استعفا وکړ لپاره د دې چې د اساسه مسولیت وکالته دا س یو اتمی مملکت باندې او دا س ال حرکت کیږي او دوه اتمی مملکتونه چې پر عقابت کی حتممن دغه خبري مابین توغرازي او بل اخر اغه سړي نور خپل ملت نه دا توان دی د لولو دستورونه لولو د ويل سزه نور وظیفه نه اجرا کومه راګر مثلا د پروسه د صلح کې وګوري پروسه د صلح د افغانستان اول, اه, تر نن زمانه پورې اول چې صافي نوې وظیفې تراغله ده او ميدوار ان چې پختنۍ کې د ستراتیژي د صلح کمیسون چی شی ده اترا ستراتیژي نه لري د ما ډېر خو دوستان پکې دي ما واز ماوري او دوی سرځه میشه پام دې ښړه باندې چې د خدای روې وګوري هر قدم کوي په حکومت باندې د لسکلن انتقاد په تاسې باندې د دوکلن انتقادونه دي راکد پر جوړ کې یو یو ستراتیژي ورته جوړکې ګورې کوي کوم سنون تم او ګوري دا ترتیب ته سولې دا کیدلې سي اول دوا متخصم دلی مخته مخکړي ام دغه طالب سره دوی غګي ام دغه قوت پرونه پوری په جنگ کې وسرو د مخ مخکړه دا چې تاسو رسولو کې دال هیڅ منطقي نمنې یو طرف په هیڅ د قدرت باندې دا چې قدرت او تسلط دی قوت او قدرت حاکمیت حاکمیت حبسي بل طرف ته هغه وایي چې قدرت ته انتقال کړي دا دوه دوه دو نوو تعریف لري طالب وای چې قانوني اساس دي نه منم حکومت دي نه منم کابينه دي نه منم قدرت رانیولې قدرت ترته انتقال ک مقابله لري حکومت وای چې قانوني اساس به میمني اطاعت وکاي لتهور لسته د باصم دلته با حکومت کوي دا بنان دا دا طرف ته دا کونکوټس دوی په هغږي قدرت باندې فشار اچول ده او طالبان د قدرت لاستراولولو لپاره فشار پی باندې اچول ده د ډیر یو لوی واټن باندې کېده دیو دیو سره حتی اته دوه ظلم ما د مولوی صاحب حضرت دوی سره دغه مسله کې کینم استم د ستراتیجی پیسې کې دوی سره بحثونه وکړه چې تاسو درسته یو لار ورته پیدا کړ او هاغه خلق ته کېده وو ګوري وایي 14 نفر ل لیست تور لیست نه وته دا 14 نفر ګوره مولوی صاحب عبدالسلام ضعیف څلور ورځې مخکې له انګلستانه راغی د انګلستان په کانفرنس کې اشتراک کړو د امریکا په کانفرنس کې کانفرنس کې اشتراک کړو د بلغاریه په کانفرنس کې اشتراک کړو د هڅه رقم تور لیست ته د ګرځي په با ملکونو باندې আমغه طرفنم په تور لیست راغلی او ما اوس سم د سفر کې فرزنم او ځي څه بي تاسلاته علي په نامه دي مرزي باندې امريکاته ځي سابقه البته طالبان وایمه او امريکاته ځي انګلستان ته ځي هانت ځي په دي ګرځي عملته په اشتار اشاره وکړه چې دوی عضویت د سولې تو شورې لري بل څلور کسونه چې سلشي سولې شورې کې بینه موږ باید حقا کسانوبه چې وروي طرف دي اغه نسته دلته زده ته ام امده په نام دي طالبانو چې مايورز مولوي عبدالسلام زیفته مرته مال څنګه چل دی خدای رسی څه کا پلاس ورس ما ول بده پا پا سر ما سرپري کی هتا ويل کیږي جنرات چې مس ملاو بيد الله خون چې د طالبانو دفاع وزیر په پل چرخي کې بندي دي یا ملا برادر اخون په پاکستان کې پاکستان سره بندي دي او ځیني کسان په دې باور دي چې د سولې علي شوراي حکومت ورڅ خبري وکړي حواله دغه کسان بندون ناخوشي کېدل ته کېني ورسره خبري وکړي دوی چاغه وخت دره کمیسون چې پراس کې خپل ريشتي کمیسون دوی لاړه لالت کې نستله دغه مشوراي چې سره وکړي تر هغه هم پام دغه باندې مغه باسلم دغه میزنه وک دغه ماویند دغه شورا سره ناستو سر سر و... ما ورته ویل چې تاسو چالتلی وي تاسو اولين خبره تاسو دلته ویل چې پاکستان متهم پدی باندې چې ملا برادر ونی او هغه پدی خاطر باندې څنګه موږ سره غږیدل او دغه دلته راته دی پروسیسر پیوستید اما متاسفانه چې ایسایډه پاکستان په باندې خبر سو هغه وخت تاسو چې تا اولين دفټلی وي خپل اسلام اباد ته به خبر میا د کړو د زندان راته خوشاله نه د تل تامن کمیسونو کې عمل میدان وي نه پر پاس کی امریکاتزي برتر عزیزی داکتور لسکيڅ او کتور لسکي نهي څه او په پزيرښت دي جناب اختر څه پزيرښت دغه کمیسون تاسو وګورئ په اولين مرحله کې طالبان مقابل کې یاد کړ چې موږ قطعه دغه کمیسون متقابل د خبرونه ده او موږ اوسر کې نن امه کله ستا مراه سي موږ دا وزم دي ډیر من کوم طاقاي شيداني کارهاي را حکومت افغانستان اغاز کړ د بنام پروسه هاي بزرگ انتقال مسئولیت هاست یا مثلا گفتگو با مخالفین است که یک شورا ایجاد شده فکر میکنی که کارهای بنیادی به خاطر مردم افغانستان باشه که بنیادش محکم باشه یا به اصطلاح هم در آب کلوغ گذاشتن است و سرش تیر شدن است شورای سال از دیر وقت است که ایجاد شده ولی نتایجی که برای مردم ما قانی کننده باشه در شرایط فعلی قانی کننده باشه هیچ ندارن شما ببینید که ما صلح میگیم ما برادر میگیم ولی میایا گویا خانه احمد ولی کرده خانه خود رئیس جمهور است او را میایا در خانهش میکشه این صلح چی پای آمد دارن چی دستاور دارن ما فکر میکنم این پروسه ها پروسه های ناکام است هیچگاهی مرهم سر زخم مردم افغانستان نمی جز از اینکه مردم د په حالت اقفال قرار بگیره او نابود شده بره روز بروس دیگه کله کدام... په اقدامات خود حکومتم بدبخت شده نمیره چرا ببین وقته کی میه قرارګوی وزارت امنیتی یا کشور کی وزارت دفاع در اونجا داخل میشه دجان وزیر دفاع میه یا موونین شون میه وقته کی می فرینسال در, در در 500 کیلومتری ارګ ریاست جمهوری کله ټول گذشته بودن فرهم ټول کابل سترینا را ده دا اونځه داخل میشن ما در در کل افغانستان یک هوتل داشتیم کی وانتر کانتیننتال بود واخته کی ما در اونځه جلسې از والیان ولایات در اونځه بود واخته کی د جان ازي ما یکس ایتون ای منډی نه داره خو بیا اشاره کړن کی د امریکا و کانادا و انگلستان، انگلستان او کانادا او انګلستان انستان نه شي او یو یک بار است هر روز نیس کی ما قضیه پای قضیه امروز قضیه فردا قضیه همیشه قضیه یک بار قضیه صورت میگیره ببین در قسمت از او خب حادثه سپتامبر مردم افغانستان هر چی که داد میزد کس صدایشان را نمیشونید در قسمت اسامه هر چی که مردم افغانستان داد میزد کس حرفشان را نشونید آخر پیدا شد که تروریسم و خانه تروریسم و نگهبانی تروریسم در کجا میشد از کجا پلان داده میشد، از کجا تقویه میشد بالاخره وقتی که در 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 چند کیلومتری اسلام آباد تر مثال در اونجا از بین میره بعد از او باز اینا نمیتونه که دیگه منکر شوه هر چی که مردم میگفت خب کس به حرف مردم توجه نکردن و عالم حرف مردم و کس نمیشنون خب در یک جمله اگر کوتاه جواب این یک سوال دارم که آینده بامیان چگونه میبینید یکی پروسه انتقال امروز رسما آغاز شد انده بامیان م خدم خو به با ا باور هستم رفتن وزرصاحبا ي نماشی است هی ونه دستاورد ندارن و هی ون دستاورد هم در نده قضه هی ونه ماهنی نه با نماندها مردم, مردم صورت رفته و نه هم در ولايت بامان شما فردا مشننز یک چهار آدم از اونجا آورده باشه آدمای تشریفاتی را با مردم هیچ گای در رابطه نظریات مردم خواسته نشده اونا که حکومت امید همکاری از مردم ها نداره اگر میذاش که شما نماینده مردم بودیم باید شما رو اونجا میخواست که تا هیچ مردم هیچ گونه امانگی من, من پیشتر گفتم که هیچ گونه امانگی در رابطه با نماینده های مردم و با مردم صورت نگرفته اینا رفتن اونجا فقط تشریفات کردن که گویا ما آمدیم انتقال قدرت از از نیروی های خارجی به نیروی های داخلی کوم نیروی داخلی تو چی کردی کجا را تکمیل کردی کوم قيتره در اونجه برد به جای از نو رزرو کردی در اونجه جابجا کردی کوم استقامت کردی تشکر آقای شیدانی خغه لانديوال اته فکر کوي واخه لګ دې کې زوبره کړی چې یو چې د افغانان حکومت مثلا خغه لصفای از تازه د 22 دو وی چې د 300 چ امنیتی چار افغان ځواکونه تسپاره کیږي خه حکومتداري به امره منسشي او بیا رغونه امره منسشي دا پدې معنی نشته افغانان حکومت دوه مسلې مې نه چې په تیر لو سکلونو کې خې دارامشتونه درلوده او بیا رغونی کارونه هم ندي شېني ان شافر صاحب د سولې شورا په ساتي اداري دا ټول هغه مسایل دی اول د شوري شوراز دا هغه د سولې شورا د کته سولې شورا ته وګوریدل د 30 شخص راغلي د ولایتونو خپل ولایت نه ستلای آیا تاسو څنګه په غو باندې سول راوستئ یا داسې اشخاص راغلي چې تلویزیون مشیر دی یا دفتر مشیر دی یا رئیس تاسو څنګه کولای شئ له لارسې تعلیب سره خبرې وکړي بنان د سولې شورا خو هیڅ نتیجه نه ور کوي اته د رهبرۍ د سولې شورا نه ما وريدي لید سمات مستند راپورونه دی په دې باندې سر مات وایلي دي چې دا یو بازي دي سمجه ورکو دي samt to د لسان موضوع اته شورا غل دي ست څنګه مشيري ستولدا سولې کې طالبان سوار از د مملکت دولت اس مطبینه او ساده حق د سولې شورا د سزه طالب تل اس وره هم ک زور سم طالب له ما سردا مسائل نه مانی بنان مبیر ته مجمح کی او زموږ پلان عملی کیږي څولې شو راخه هیڅ امکان نلري دوی ول سیمز اردن لرو تاسو لر سي پلیچرخه د اوس دورمنځل لوناګان لري بيم 4 ډالري بيم 13 ډالري کوي ټنګوله مجلرو ټوله پالته قدر کړو ست دي چیشته ضرورت لري او زنګت ضرورت لري یادی ماشين جوړي دوه ضرورت لوی نسې کولای له سابقه شروي یاد له اوکراینا قزاقستان او ترکمنستان او ټول د شوروي اتحادیه سابقه سلاوبند مجاهد پرزجاتي واخي مجاهدين په پاکستان ته کولای سخه دفاع نه کولای سلا سټانگ د بامیان او تلجې له پلوړو راقمو کې د زيب زایکړي دفاع دي کړ نه د کولای سوي څو ادارې د توپچې دی پروان کې ورته جوړه کړی کولای د سو هند بامیان ته ته تاثیر لاندرا وسته سوي هم د مکمل دند شمالي تر تحصیل لاندرا وسته ټول ساحه کولای په دبا بم سزدا نه غوړی څوک اصلن ولي نه غوړی ما در ټول کچي سوله راسي او را ميراسي دا وزير صاحبان چی لري لرس دا هغه وزير صاحبان د سی جیبونه د کيس خپل رئیس صاحب جمهور ما شم د دو دوی ته رواني د جمعې پرز د دوی ته زیات شمې پرز د لې رازي هغه سر از ما استاد دی وطن ای از ما استاد خلګو دی د غم نسته ور سره ولی په ساته ادارې اوس ازیم کی دوه دوه ولی... زپ تشویش پدی ک ان کته سم توجیسی وس دوی سده پروتوکول مزا کو سمه وړ تر 2014 کال وځو په 2019 کال کې 13 مليار ډالر 2000 13 کال کې 2 مليار ډالر دا امامننه هغه سناد سي د بلادل نه نه وله ورسته ز فکر کوم سي 15 مليار ډالر دا به هم ورته وره کی هر کال او په دې حالت اردو فات سي خپل لس قوت سره مخامخته دولت درې ولې عملیات کېږي دوی د جوابو په سوالو ولې تور ششینل موټر او پاکي ولې زما موټر څوک نه تلاشي کوي ولې ټیکسينه نت... ته ساس ټول په لوړ رتبه چارواکو کېده خپل انتخاریدې خپل انتکاله تاسو قبول کئ د امنیتي سکتورو د لوړ رتبه د ګر جنرال دی د خالاله کور لس وا اسکات پروند اب الوزرا وته دي خالاده زوی له کور سیو ځي څنګه څنګه کور در سر همزي وزارت نه درته ادم نه ادم د ګر جنرالو لس واسکات جنو وېستل دوا دو خوین پلانډن کی تحصیل کا یو برته ترول جوړ یو ریونی و یا بل دلی په وسکټو ورته ونیږي ونی دا هغه سدیس مخفله <applause> ځان ته شروع کړي دا هغه سدیس مصفله کې او دا کارونه ولی ولی د سولې شورا څوار لس نفر زې دې یو نفر طرفدار نه يم سم افسوای لتر لس نه وټلې اول به تضمین اخیستل سوای اول به د عراق <applause> لري د تل مذاکره کړي اول به وادي ورته ورکړي بعد لغه د لیست ته دا هغه سدیس پاکستان ته پداشونه ورکړي اته اته په سره خلک د ملکی خلک د طالبان لوخه وجل کې امان نورته څوار لس نفر برته لیست ورته اچي دا راتسي جا جهانی ټولنه خپل فهم د فساد کې اخته ده جهانی ټولنه خپلنده غواري سپدي وطن کې د سیاره امیر راسي سی. تاسو ګورئ د پاکستان د فوز وایان فارون شپوایي سموږ هو د راکټي حمله یو میاشروسته د اعتراف کيسو راکټي حمله موږ په سرحدي مناطیکو باندېولو په دي, بان دي خاطر سال ته تا د طالبانو تظاهر کړ او د پومژ باندې تاروس کی دا هغه څه دي چې موږ قرباني دي پر د دوی استخبارات او څه دا هغه څه دي چې موږ د پردو مملکو ته برسېره باندې کومانديوال څه وخت پورا ده په یبه تاسو ول تاسو ما خبره تعریف کړه تاسو د ویل چې منګږه کوکه په دې لاسکلونو کې لاس تراوړنه نه درلوده اوس دې نه ورڅه منګ په حکومتداري و سولګ ما داس اشاره وکړه چې ته څنګه په حکومتداري د لاس تراوړنه چې په دې لاسکلو کې موږ د پولیسو په برخې کې د اردو په برخې کې د صحت په برخې کې د معرفي په برخې کې د حکومتداري په برخې کې د بیا رغه ونه په برخې کې په دې باندې موږ تاسو ترګ پټو ته یو لوی جفا نه منصور مخمه د افغانستان د د د د خلکو سره وي کچیرې ګره نه په انوان دي یو شخص چې هغه په حکومت کار کوي یا د حکومت نه دي فکر <تصفح> په انوان دي یو منتقد د نظام او په انوان دي مخالف د نظام په انوان دي اپوزيشن کسرې دا مسائل مترقي به ډیر واقع بینه نه وي او او ډیر عادلانه وسی دوم موضوع وکیل سویل چې په کاناډا او امریکا کې یو ځل کې کانادا او امریکا مثال ما په دې ور کې چې هغه ډېر پر مختلفي او هواډو ډېر امکانات لري الټکیږي نو زمونږه د دوا هواډو د دوا هواډو مقایسه کول ته هم غیر عادلانه ده مونتا د دوی په منځ کې نه ورته دغه نا امني او د چدي دغه منطقه ده افغانستان دی د پاکستان پرابطه او د د افغانستان حکومت د ریس یاد د تروريزم سره د مبارزې پکله په خوان ډیر روخانو او د پوار ورويلی چې تروريزم د سرحد نه اغه دی او د افغانستان په کلی په کلی باندو کې په کلی باندو کې تاسو مثلا کانټینوت راهبری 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 مهمه ده چې راهبری او د دې د د اعدادې اثبات لپاره خپل ده د اوسامه بن لادن وژل کېدل د خپل حقوقي دلیل ده خو شول شورا شول شورا چې په حکومت مخالفت کوي شول شول ګوري د شول شورا د یو ټګروال د کور چې د ایتالیا دګر چندال د کور و زی د کورنو په تر اوسه معلومات لرم چې اندیوال سیبو ویل زو نه اله کوم چې دا واضی تو غوي چې څوک دی او دا یو یو فړتکه په په اردو کې کا پولیسي کا نظام کې خیانت کوي دا ټول حکومت ته نه منسوبيږي او حکومت د افغانستان د سړی ته توجه هم نه ور کوي ګوري د عدالت د څولې پر وسارواند د عدالت د انتقال پر وسمو پروسی موجوده عدالت د د متحده ایالاتو سره د استراتیژیک تړون موجوده عدالت د انانوي لوې جرګې موجوده او دا ته بي خبره ده اي دا بنيادي کومدي به شكه به شكه هم ما غصه چې مسول څول شوراس ستراتيژي نلري انتقال د مسوليت وونکو ځي فروختينو پیل شويده دا چې سول شوراس ستراتيژي لري نه لري هغه تخنيکي موضوعات دي کېدي چې تاسو دا غو نه پښتنه کوي چې هغه په تخنيکي اړخ باندې روخانتي واچي هغه تخنيکي اړخ باندې نو ته بي خبره ده چې مخالفين د افغانستان د خلکو د افغانستان د حکومت باندې د دغه پروسو د اختلال لپاره د دې لپاره چې د افغانستان خلک خپل خپل امنيات مسولیت په خپل غاړه وانه خلی د نړۍ لپاره چې افغانستان یو دواندار استراتیژي ملګری ونه لري خو دې چې مداخله وکړي یو نیوکه چې کیک د افغانستان حکومت باندې چې ګواک لا سره ورن لري اما یو نیوکه چې د خلکو او کارپوان لخوانه کې یغدا د ملکي چې د افغانستان حکومت په لاس کلون او کې پدې ونټ ونه دي چې پوسيمو کې اړې رسيمو کې چې مسله ولایتونه دی ولسوالۍ دی د خلکو ټولنیز حالت چې بدلون راولې چې اقل د غوې ذهن د مخالفینو له ذهن سره پرتلشي فماږ جوان کې چې و تر اوسه پور پماږه غلط کې جوان کې هغه به څنګه د حکومت سره همکاري وکړي امنیت اتا هغه وخت کې خو وسې امنیت خراب دی ګوري دا اده مونږ نه دا کړی چې مونږ صرف سلو کې پاوزا باندې حاکم یو تاسو پیږي چې کومې نگرانی چې د افغانستان د حکومت د د افغانستان د ولسم هر فرد نگران او تشویش دی مونږ د دغه تشویش د لړکولو لپاره او د د افغانستان د خلکو د اسهان او د مسؤلیت لپاره د افغانستان د خلکو د امنیت د تضمین لپاره مونږ کار کړی دی او دغه قانونوم چیکړي دا پیوړی کو او نور هم پر مخ دی ډیر باندې کوم جناصت یوازې جمهوریت د معلوماتو مې دوارم چېن آرشیف ته پاتې کیږي دا خبر غواړم چې پاتې پېکه مخکې ارزو کړم چې مننه استیو افغان د وی وروزل لپاره هم د خاريجانو اوستوګن تازه راځي نیم او دی وځي پرې افغانان خپل دفاع ته کې مستقلیانه ول شرایط لري چاغي د برنامه لوستل کم oh. وای مکه چیرته دغه عمل څخه د وځي جریان پیدا کړه د دوه ګوندونو د امریکا او رقابت د افغانستان د خاريجې اشخاص او افراد و سره تر 2014 کال پورې د وخت ورکړه کچیرته تاکتیکی ز من هیڅ دی افصار بن هیڅ دی یو یو د دېغه وطن یو عادي فرد فعلاً زه, او، او، او او زه سره موافقم اما که چیرته بیا ستراتیژیکی وي ستراتیژي وي زه درته اعلان کوم چې دغه وطن یو زل بیا یو تور فاجیخ وځي جناب شاپور صاحب په باور ما اگر نظامیای نوزلند از بامیان بیرون چوي ولایت بامیان از مرزهای بامیان کې په با ولایت بغلان او سمنګون او پروان منتهی میشه کاملا ناامن میشه قسمی که امروز راهای کی منتهی به با بامیان میشه از مسیر پروان با وردک کارمندای دولتی درست رفتامت نمیتونه ملزه چطور میتونه که باز از امنیتی او ولایت بغیرن وا امنیتی راو را تامین وک تشکر زنده بشین ډیر مننه کوم ساسټول چې په دې باس کې ګډون وکړم دان قدرمن دوستان از مونږ سره پروان په همدی ځای پېټر سيګي تربیته تر خدای بابا